بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم جی نے زموږ د کلاس 9 د فزکس ټاپک دی نیوټن تھرډ لا ټاپک شروع کوو نو چې کوم ماشومان چینل نه سبسکرایب کړي چینل سبسکرایب کړئ خپل کزن ریلیټیوز رشتہ دارو سره شیئر کړئ خپل نیبر سره شیئر کړئ چې څوک نه خبر کوم غریبانان یې سره شیئر کړئ کله شو ځکه چې زیات نه زیات خلکو ته دې پیدا وشي او زیات نه زیات موږ کوم سوچ ته چې هغه زیات ته ورس چې ټاپک شروع کوو ټاپک کې زموږ جی نیوټن تھرډ لا د درېمه لاګانې چې کوم دي ډېر زیات ضروري دي څنګه چې موږ سره ایکویشنز اف موشن دغه شان د درېمه لاګانې هم ډېرې ضروري دي دې ډیفینیشن سره ډیفینیشن سوې موږ ته ډیفینیشن موږ ته وایي چې د هر یو اکشن موږ سره څه شي وي د هر یو اکشن موږ سره ریاکشن وي څه به موږ سره د هر یو اکشن موږ سره ریاکشن وي دا ریاکشن به څه شي وي دا به ایکول ریاکشن کوي صحیح شو کنه چې څومره اکشن شوی دومره به ریاکشن نه ریاکشن به د چا ایکولی د اکشن نه شو د هر یو اکشن څه ته وایي څه د دې مطلب دا چې زه دا شو سیونه پوسټ لګوم یا په باندې هغه پوسټ لګوي سیز ما سره هغه هغه چې کوم دی هغه پوسټ ما باندې لګوي کلیئر څه خبره نو چې څومره فورس نه اکشن اسه کې څه شي د فورس دی نو دا څومره اکشن چې لګي نو ایز ا ریزلټ پسې کېږي په دمانه ګوره یو ولا دوه ایروګان مطلب دا چې دې په دمانه چې کلیکشن کوي دې په دمانه واپس ریاکشن کوي د هر یو اکشن به ریاکشن د ډیفینیشن موږ سره د هر یو اکشن به موږ سره ریاکشن یې به سوي ایکوال وي او اپوزیټ ان ډایرکشن وي اپوزیټ ان ډایرکشن of action څه مطلب دی خبره چې اکشن په کوم ډایرکشن کې ولګي کلیئر شو خبره ریاکشن به دغه په اپوزیټ ډایرکشن کې وي خو ایکوال ان میگنیچیوډ وي ایکوال ان میگنیچیوډ به سي برابر وي equal in magnitude ما شاید ایکسپلین کړی چې څه ته وایي تاسو ته یې نه میگنیچیوډ به برابر وي ساده خبره چې مطلب موږ سره 3 نیوټن اکشن لګېدلی دی 3 نیوټن اکشن دی موږ سره به 3 نیوټن چې کوم دی څه وایي अब रिएक्शन هم وي او صرف ډایرکشن به څه شي وي اپوزیټ وي دا خبره ده کلیئر شو خبره او جی تاسو خپل وی چې کله اکشن یو باډي او کی ابل به ایکوال ریاکشن لګي اپوزیټ ان ډایرکشن اف اکشن وي اکشن څه مطلب چې دا کوم اکشن مطلب د اکشن پر ریاکشن کوي نو ریاکشن نه پر ډایرکشن کې لګي اپوزیټ په جاتا کلیئر شو اپوزیټ بدلای او میگنیچیوډ به برابر چې څونه د اکشن میگنیچیوډ دونه موږ سره د ریاکشن میگنیچیوډ وي ډایرکشن به صرف اپوزیټ وي نو دوی موږ راځي لیکلی شو چې مثال دو باډیز دي یو باډي 1 دا کلیئر شو ایا موږ سره باډي 2 دا کلیئر شو خبره نو د باډي 1 ته موږ وایو چې څه دا شو A او دا باډي 2 څه شو B نو کتاب دا کوي چې کله دا باډي فورس لګي نو فورس اف AB دا برابر وي ماینس فورس اف BA کلیئر شو خبره ګوره A باډي دا اب اکشن کوي پچا په B باډي باندې چې واپس کله فورس لګي فورس دوه ماسي د اکشن فورس دی واپس چې فورس لګي نو اوس په هغه لخوا چې کوم نه مثال ما بال وشتو دیوال ته نو دی وخت د بال چې کوم نه باډي 1 دا اوس چې هغه لخوا راځي نو بیا هغه دیوال مخکې څه کوي دیوال مخکې چې کوم نه هغه څه کوي اکشن لګي کلیئر شو خبره نو باډي به الټه شي نو معنی دې کې څه شي بال او والو اوس دا هغه وال پر بال باندې چې کوم څه کوي ریاکشن فورس لګي کلیئر خبره دا بال مثال نو A چې کوم دی دا A ما سره شو مثال کې دا A ما واخلې څه بال او B ما واخلې څه وال دیوال چې کوم دی صحیح شو چې بال ګلم دیوال ته نو دی اکشن کی دی ریاکشن کی کلیئر شو اوس هغه کله دا بال اورسي هغه ته نو B بس کیږي B مخ کیږي اوس هغه لګي نو B بوس مخ کی 50 باندې اب اوس اکشن کی 50 باندې پر بال باندې واپس ریاکشن نو موږ ته چې دا کوي چې دا نیگیټیو کم ساين دا نیگیټیو دا موږ څه کوي دا ودی مطلب دا چې دا اپوزیټ ډایرکشن شو کوي ها نه نیگیټیو شوز اپوزیټ ډایرکشن دا څه تاسو ته اولټ ډایرکشن کوي چې دا پسې کم فورس لګي دا به اولټ ډایرکشن کی بس دا خبره ده کلیئر خبره دا خو دې په سټیټمنټس شو ډیفینیشنز او چې اگزامپل سره ده اگزامپل تاسو مو کې مختلف اگزامپل ورکړي دي کلیئر خبره وکړي نو معنی
kicked فوټبال تاسو جی مختلف خیال کړی وي کنه چې فوټبال تاسو لته ورکې کیک ورکې صحیح شو نو تاسو د خپل چې کومه د سشي په شا باندې لاړ شي کلیئر شو خبره نو دې مطلب څه شو دې ما چې کومه بال باندې موږ سره کیک ولګي کیک کلیئر خبره نو دا بال موږ خو اکشن وکړو دا بال موږ باندې واپس سو کی ریاکشن فورس لګي نو دې چې موږ د خپل شي په شا لاړ شي کلیئر شو خبره نو سو اکشن چې موږ وکړو نو بال په موږ باندې واپس ریاکشن کوي کلیئر شو خبره سیم میګنیټیوډ چې څو تیز دا ورکې او خپل شا په تیز باندې واپس راځي جی دا شان موږ سره جی مختلف تاسو مختلف جټس چې کوم دي جټس کلیئر شو خبره دا جټس چې رواني کلیئر شو او د دې نشه تاسو مختلف شاته د دې شاته چې کوم دي سره راځي ګیسز چې کوم اوزي دا ګیسز کلیئر شو خبره دا ګیسز چې کوم دي د په دې جټ باندې اکشن کی ایز ا ریاکشن چې کوم دي سکی کی دا ګیسز بهر آوټ ساید اوزي نو موږ سره جټ چې کوم دي سکی کی فارورډ رواني فارورډ ډایرکشن کې د سکی حرکت کوي او رواني دا شو خبره جی دا موږ سره مختلف چې کوم دی اگزامپل داسې بل شي نور اگزامپل ډیکلیئر شو خبره نه دا تاسو خبره کوي جی اوس بل خبر دی کې یو ضروري لاجیکل خبر راځي او لاجیکل کانسپټ دې ته ډېر خیال کوئ ها لاجیکل پوینټ ته کوم وایم اوس او دې تاسو یو خټ راوغښتا مډ کوم راوغښتا مډ خټه ویټ مډ دی او تاسو دیوال ته وښتو نو تاسو خو یې سر هم غوښ دیوال ځخ مو واپس رانه غي نو دې مطلب خدا نه شو ساده دې مطلب دا چې موږ سره ریاکشن نه شو نه جی تاسو مډو وښتو مډ نو د دیوال چې کوم دی دیوال په دمانه سو کو ریاکشن فورس لګا خو چې دس اوس په مختلف سټرکچر دې موږ سره کنه سولید لیکوډ ډیکلیئر شو دا ګیس ته نو دس دا نیچر څنګه دی په نیچر باندې ډیپند کوي نو دا نیچر چې کوم دی سې لیکویفاید لیکوډ نیچر دی ای وخت دا لیکویفاید نیچر دی نو د دې مطلب دا نه شو په دمانه نه په دمانه ریاکشن فورس ولګي دو دیوال ته ریاکشن فورس ولګا خو چې د نیچر دا چې هغه لیکویفاید دی لیکوډ نیچر دی کلیئر شو خبره لیکویفاید دی نو دی وجه موږ سره چې کوم دی هغه موږ سره هغه موږ ترونه راځي خو باقي دیوال په دمانه سره وې دی فورس لګولې دی دا شان کو بال دی موږ سره بال موږ سره سولید دی په سولید کې موږ سره څومره خبره موږ فورس لګو هغه په پس ریاکشن اکشن چې څونه شوی ریاکشن به هغه مرکی او سره بال چې سولید دی موږ سره هغه راغه واپس شو کوي واپس ریاکشن کلیئر شو خبره نو موږ هغه پراپرلی شو کی نو دی مطلب تاسو دا خبره یاد ساتئ تاسو ته پوښتنه چې موږ ته خو هغه واپس هغه شان رانلو نو موږ سره د باډي په دمانه مطلب دا خو لاغته شونه چې لاغته نشي کېدی باډي موږ سره ریاکشن کړي خو چې د نیچر داسې دی چې د موږ سره عام شان ریسپانس نه ورکړي دا خبره دا موږ سره وساني کنټرول انتهایی د درې لاګنې ضروري دي چې کوم د پیپر کې خامخا بورډ ایگزام کې راځي نو ان شاء الله لیکچر طریقې سره غوړې سکمنټ وی یا څه مطلب کوېسچن وی تاسو تاسو کولای شئ ډسکرپشن کې ایمیل کوته ایمیل هم کولای شئ چې دا ځان خیال ساتئ ملاویږي په نیکسټ ټاپک کې الله حافظ